السلام علیکم ورحمت الله. داسې خلک به مو لیدلي کله راغلي فرض که غوښې ته یا بل څه ته هغه وینډو شاپینګ چې ورته وایي که نه، نو وینډو شاپینګ لپاره په دې لاره به ډېر داسې غریبان تېرېږي چې هغې فقط راشي دې خوا نه داسې وګوري او ناامیده ناهیلې زړی کېږي چې غوښه واخلي خو چې جیب کې ګوتې وهي څه نه وي. نو دغه په خاطر باندې غټ اختر روان دی، ډېر نږدې کمې ورځې ورته پاتې. غوښتل مو چې یو پیغام تاسو ته دا درکړم چې قرباني خپله په دې افغانستان کې وکړئ. دلته به داخل کې د قصاب نه پوښتنه وکړو چې دلته د ورځې څومره خلک راځي او غواړي چې غوښه واخلي خو ولې جیب ته چې لاس کې پیسې کمې دي، د کمو پیسو کېږي او که نه. دا به پوښتنه ترې وکړو. صحیح ده، راځئ. سلام علیکم استاد، خوب هستی؟ امیر رئیس که دیمار ترسان چیزگاه خونه است خب وسایل و کاروبار است. استاد فقط امیر برام بگین که روز چند تا مردم مثلا زن باشه مرد باشه میآید از همین زن بیرون استاد میشناسونه اینا می گوشتان سعی میکنه پس میره دلش میبره و در جیب خود دست میزنه چیز نمیباشه. رو ترکیب زیاد از وطن تقریبا تو چقدر در چی اندازه بگویم در روز 50 ساعت خود تو میآید دانه دوتان راځي شیشې نه درځي داسې د غوښې ته وګوري که نه، زړه یې غواړي چې کور ته خپل غوښه ویسي خو چې جیب ته لاس کې څه نه وي. همداسې دی. مسکین است بیچاره، زیاد مسکین است. تو فامیلا هم هستن که در ما گوش نمیبینن. در ما و سیما نخود گوش نمیبینن. فیجا که میای بازم قصابا بدر یک دوتا گومیته یک دوتا. خدا خیرتان بده. یو مزدور ټول ورځې مزدوري کې هغه 300 افغانۍ اخلي. هغه 300 افغانۍ دا غوښه پې کور ته یوسي، په دې 300 افغانۍ کور ته دا غوړي ویسي، بوره ویسي، کور کې مریضان هغه باندې هغه کې. نو خو مطلب مې دا دی چې تاسو قرباني کوئ، خصوصا زما وینا هغه ورونو ته چې دا خارج کې اوسېږي هلته خو بې د زوم څوک د قربانۍ غوښه تقسیموي نه، توزیع کوي نه، چې هغه قرباني کوي راځي په داخل د افغانستان کې وکړي. ستاسو دا قربانۍ به لکه ستاسې مخکې ویل چې دلته خل راځي تېرېږي غوښې ته ګوري خو سر ورسره نه وي. دغه خلکو ته ستاسو قربانۍ موږ رسو. فقط دغه مې پیغام دی. استاد بیادرای ما شما که در خارج زندگی میکنن با حضور ما گفتین که اگر میخوای قربانی تان در افغانستان شود باید افغانستان شود، فقط همین گوشن زنده باشی. فقط دغه زمون پیغام دی، ویډیو سره شریک که الله مخشل بسیار تشکر استاد که برای ما وقت زنده باشی. وطن آباد غواړو تل یزید آباد غواړو ناپوهی دی ورا کسی علم او سیوات غواړو.